څنګه چې صادق صاحب ویل د مورنو ژبو نړیواله ورځ ده، نو زه به د ارواښاد اجمل منصور دغه دوه شعرونه تاسو ټولو ته ډالۍ کړم چې بچوله چې موږ نه کیدو نومونه په پښتو کې، بچوله چې موږ نه کیدو نومونه په پښتو کې، سبا به هغوی څنګه لیکي خطونه په پښتو کې. بچوله چې موږ نه کیدو نومونه په پښتو کې، سبا به هغوی څنګه لیکي خطونه په پښتو کې. او هغه مولا مې خوښ دی، هم هغه مې د زړه سر دی چې لیکي مینانو له ساختونه په پښتو کې. او دغه خپل څو شعرونه چې ژوند ته مې ښکلا نامه ورکړې ده، مینې ته مې سا نامه ورکړې ده. ژوند ته مې ښکلا نامه ورکړې ده، مینې ته مې سا نامه ورکړې ده. او دانش صاحب ته یې ډالۍ وي چې چا رانه تعریف د حسن غوښتی دی، ما خو پکې ستا نامه ورکړې ده. اوس خو یې په جار هر چا ته وایمه، تا چې راته ویلې چې زه ستا یمه. خو دا ځل مرور نه یم، پښتو کوم لږه شان پښتو به درته ښایمه. دا ځل مرور نه یم، پښتو کوم لږه شان پښتو به درته ښایم. او زه چې به تیاره کې وارخطا شومه، مور به راته زر ویل چې دا یمه. زه چې به تیاره کې وارخطا شومه، مور به راته زر ویل چې دا یمه. خو څومره په نخرو ګرځې، داسې به ترسو ګرځې. څومره په نخرو ګرځې او داسې به ترسو ګرځې. او ته د پښتنو ښار کې ګوره بې پښتو ګرځې. ته د پښتنو ښار کې ګوره بې پښتو ګرځې. او مور راته غوسه وي چې ته تر نیمو شپو ګرځې. مور راته غوسه وي چې ته تر نیمو شپو ګرځې. او ستا مشال پخوا مړ دی، ته لا په کوڅو ګرځې. او دغه څو زاړه شعرونه مشرانو په اجازه سره چې یا چې ښه نشه یم نو ښه یمه، او یا چې په سجده یم نو ښه یمه. او زه په طبیبانو نه رغېږمه، زه چې تا سره یمه نو ښه یمه. او خدایه د خدایانو دې ساتلی یم، شکر ستا بنده یمه نو ښه یمه. او ستاسو ښار کې خلک په رنګونو مړه، زه پکې ساده یمه نو ښه یمه. او خوی د مشال راته راکړی دی، ویښ چې ټوله شپه یمه نو ښه یمه. او جام وي که پیالی شراب، ماته کړې ډالۍ شراب. زه د بنګو بوټی یم، ته هم لیونی شراب. او بانګ وایي ټپې کوي، څکلي دي جینۍ شراب. بانګ وایي ټپې کوي، څکلي دي جینۍ شراب. ګوټ په د کوثر کوو، بیا ورپسې پی شراب. او ته چې مشال ولیدې، زر یې ویل هی شراب. د محبت په موضوع غږېږه، د محبت په موضوع غږېږه، د ننګ او پت په موضوع غږېږه. او د مور ټپې راته ښې ډېرې وکړه، د مور ټپې راته ښې ډېرې وکړه. او نن د جنت په موضوع غږېږه. مننه. د مور ټپې راته ښې ډېرې وکړه، او نن د جنت په موضوع وغږېږه. ډېره مهرباني. یو جهان مننه.